بل يیر دی او صرف د یری ژوند تیری خموته به څه کوو دا خبره یې ساتئ موږ به اول خو په الله باندې مضبوط یقین ساتو او دا خو موږ مسلمانان یو زموږ د عقیده ده زموږ دا منهج دی چې الله به موږ ساتي انشاءالله د دې بیمارۍ نه او د دې وبا نه او کوم چې بیماران دي انشاءالله الله به له روغ صحت ورکوي او کوم چې په دې کې وفات شوي دي الله دې وله د شهادت درجه ورکړي د هغې سره دا اهمه نقطه د یاد ساتي د هغې سره سره موږ به حفاظتي تدابیر هم استعمالوو حفاظت او حفاظت د خپل ځان حفاظت وکړئ د نورو مسلمانانو حفاظت وکړئ د نورو مسلمانانو هم حفاظت وکړئ یوازې ستا حفاظت نه دی او دا خبرې چې کوم مولیان کوي دا چې په تقوا کې هم د الله او د الله د رسول نه مخکې کېږي د هغوی دا خبرې پرېږدئ چې نه جي دا د تقوا خلاف خبرې دي او دا د توکل خلاف خبرې دي داسې د ځان نه خبرې دي تقوا ګوره د متقینو امام څوک و هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټولو نه لوی پرهیزګار انسان د ځمکې په دې مخ باندې هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ها پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله چې کله یو کس راغی او په صحیح مسلم کې دا حدیث دی بلکې امام نووي رحمه الله په دې باندې باب هم تړلی چې چا باندې د جذام بیماري د هغه نه به ځان لرې ساتي یو کس راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کو او په هغه باندې جذام بیماري وه جذام پخوا یو مشهوره بیماري وه او دا به د الله په حکم سره د یو نه بل ته نقل کېده نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دغه کس سره د لرې نه بیعت وکړو او دی ورته وویل انا قد بایعناک لاس یې ورسره میلاو نه کړو حالانکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې د نارینهو سره به یې کله هم بیعت کوو نو لاس به یې ورسره میلاوو او د سره لاس میلاو نه کړو اوس سوال دا دی ولې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په الله باندې یقین نه و ولې په هغې تقوا نه وه ولې د هغه په الله باندې توکل نه و زه تاسو ته دا وایم خپل حفاظت وکئ د خپلې معاشرې حفاظت وکئ د خپل قوم حفاظت وکئ د خپل ملک حفاظت وکئ په داسې طریقې سره چې کله هم یو خو بغیر ضرورته د کورونو نه مه وځئ دا حکومتونه چې سم کوي او څه اعلانونه هم کوي که هغه د سعودي عرب حکومت دی که هغه د پاکستان دی که هغه د افغانستان دی که هغه بل دی او که هغه بل دی دا ټول زما ستا د صحت دپاره لګیا دي دا ټول زما ستا د صحت دپاره لګیا دي زما ستا د فایدې دپاره لګیا دي کور کې بند شه اوس ګوره لکه مثال کې حکومت اعلان وکړو په پاکستان کې چې تاسو کور کې دننه کښېنئ او بهر ته مه راوځئ او دکان مه کولاوه او سفر مه کوه ستاسو څه خیال دی چې حکومت ته دې کې فایده ده نه په دې کې لوی نقصان دی د اربونو کیربونو روپو او د ریالونو روزانه نقصانونه کیږي په دې چې کاروبارونه بند دي سفرونه بند دي خلک بهر ته نشي راوتی په دې کې ملک ته فایده نه ده نقصان دی خو هغه ستا د فایدې دپاره دا فیصله اخیستې ده چې ته په کور کې کښېنه کور کې کښېنه خپل ځان هم وساته او دغه شان خپل ملګري خپله معاشره دا هم وساته نن سبا به ما ورته لږه سخته تېره کړو کور کې ناسته ګرانه ده دې کې شک نشته کور کې ناسته او کاروبارونه پرېښوده او بند کېناسته دا ژوند ډېر ګران دی خو دومره ده انشاءالله یو څو ورځې بعد د هر څه به برابر شي بیا به موته یو بل سره کینو بیا به غم خادیانې کوو بیا به ملاقاتونه کوو بیا به د یو بل خوا له زوره ځو بیا به کاروبارونه کوو بیا به تجارتونه کوو هر څه به بیا سټارټ شي خو که موته په دې لږ وخت کې لږ صبر وکړو او خپل حفاظت وکړو خپل حفاظت او حفاظت بهر ته بې ضرورته مه وځئ بهر ته بې ضرورته او دغه شان که وځئ نو خپل حفاظت کوئ په لاره کوڅه کې د خلکو سره ملاقاتونه پرېږدئ دغه شان د یو بل له دا جوختې غاړې ورکول څه وخته پورې بند کوي او بیا به انشاءالله چې کله الله سبحانه وتعالی دا وبا ختمه کړي او دا حالات الله برابر کړي بیا به یو بل له غاړې ورکوو بیا به یو بل سره سلامونه کوو یو بل سره به ګپ شپ لګوو دغه شان د صفایي خیال ساتل پکار دي صفایي هسې زموږ په شریعت کې دا نیم ایمان دی طهور شطر الایمان نو زموږ په شریعت کې دا هسې نیم ایمان دی نو د صفایي خیال ساتل د خپلو بچو خیال ساتئ په خپلو بچو باندې زړه وسېږئ په خپلو بچو باندې زړه وسېږئ ګوره ته چې بې احتیاطي وکړې او الله وغواړي دا بیماري تا ته ولګي او بیا الله وغواړي ستا نه ستا د بچو ته ولګي ټولې کورنۍ ته ولګي نو ګوره ستا د لاپرواهۍ د لاسه هغه بیماري په ټولو باندې راشي د خپلو بچو خیال وکړئ
د خپل ځان خیال وکړئ، د خپل معاشري خیال وکړئ، د خپل مور پلار خیال وکړئ، نو حفاظت او حفاظت، حفاظت او حفاظت. داسې د توکل خلاف خبرې نه دي. په الله باندې به ځان سپارې، په الله باندې به ځان سپارې، سره د توکله به ته حفاظت هم کې خپل. یو صحابي راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جومات ته، اوښه ورسره وه. هغه اوښې د دې جومات تر دروازې سره ودروله او وی په الله مې توکل کړی دی زه جومات ته ننوځم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی د دې اوښې دا خپه وتړه، بیا په الله باندې توکل وکړه. اسباب خو جوړ کړه که نه د توکل دپاره، صرف دا چې ما په الله باندې توکل کړی دی او بس نه، ته اوښه وتړه، خپله وتړه، بیا الله ته وسپاره، الله به یې خیال ساتي. موته به خپل حفاظت کوو چې څومره زما او ستا په وس کې دي او الله به موږ ساتي. نو دا خبره یاد ساتئ. دغه شان نن سبا اکثر خلک په کورونو کې ناست دي او ډېر وخت په کور کې تېرېږي، نو د قرآن تلاوت ډېر زیات کوئ. د قرآن تلاوت او د قرآن تلاوت، د قرآن د تلاوت لپاره دا ښکلې موقع ده. ګوره مبارکه میاشت را روانه ده، روژه، او روژه شهر القرآن. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان میاشت هغه میاشت ده چې په دې کې الله سبحانه وتعالی قرآن نازل کړی دی. نو اوس نه شروع کړئ د قرآن تلاوت کوئ، روجې ته ځان تیار کړئ، نفلي روجې. ګوره اکثر ملګري په کورونو کې ناست دي، اکثر خلک په کورونو کې ناست دي. مخکې خو تا نفلي روجې نه نیوي، ځکه چې دغه یو بانه دی زه کار لازم او ګرمي ده او زه بهر ته وځم. اوس ته په کور کې ناستې، اوس ته په کور کې ناستې، تا ته څه مشکل دی؟ ولې نفلي روجې نه نیسي؟ نو دا اوس موقع ده چې موږ نفلي روجې ونیسو، ځان عادت کړو مخکې له دې نه چې رمضان د میاشت راشي. د رمضان د میاشت استقبال په نیکو اعمالو سره وکړئ، په تهجدو سره وکړئ، دعاګانې غواړئ په مخه چې الله سبحانه وتعالی د مصیبت او دا وبا دا ختمه کړي. زما دعا ده د الله سبحانه وتعالی نه دا دعا غواړم د ټولو مسلمانانو دپاره. الله سبحانه وتعالی دې په ټولو مسلمانانو باندې خپل خاص رحم وکړي. الله دې موږ ټول د دې بیمارۍ نه په امن او امان کې وساتي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ د هر قسمه مصیبت او آفت نه په امن او امان کې کړي. الله سبحانه وتعالی دې کم چې بیماران شوي دي په مسلمانانو کې الله دې ورته روغ صحت ورکړي، او الله سبحانه وتعالی زر تر زر خپلو کورونو ته راواپس کړي، او کم چې الله ساتلی دي الله دې ته وساتي، او الله دې هر مسلمان ملک هغه الله دې د دې فتنې نه، د دې امتحان نه، د دې مصیبت نه دې الله په امن او امان کې کړي. په آخره کې دا زما یو څو نصیحتي خبرې وي، او غټ مقصد پکې دا و، دوه مقصد زما ډېر غټ و. یو خو دا چې اکثرو ملګرو دا تپوس کو زما د صحت په باره کې، نو هغو له ما پیغام ورکوو چې زه الحمدلله ښه یم، لږه ناروغتیا راغلې وه او اوس الحمدلله ډېر ښه یم. او دویمه خبره د دې لپاره چې دا بحث ناپوهه او چې د دین په مسلو کې الله او د الله د رسول نه مخکې کېږي، هغوی د حفاظت او په الله باندې توکل دا د یو بل سره جنګوي. نه، موږ به په الله باندې توکل او یقین هم ساتو، او د هغې سره سره به موږ خپل خیال هم ساتو انشاءالله. ملګري چې دلته دا سوال کوي د درس په باره کې، نو انشاءالله زما دا اراده ده چې زه به په دې نږدې ورځو کې درس شروع کوم د تفسیر او د ترجمې، ځکه چې میاشت هم د رمضان را روانه ده او هغه شهر القرآن دی. نو انشاءالله زما اراده ده داسې الله دې وکړي چې زه داسې وکړم او الله دې ما له طاقت راکړي. نو انشاءالله زه به د تفسیر او د ترجمې درس شروع کوم. کیدای شي د دې اخرني لسو سپارو، ځکه چې مکمل قرآن خو نه کېږي په دې لږ وخت کې، او زموږ خو دې کال له اراده وه چې زه به د دوره د رجب د میاشت نه شروع کوم. وکان امر الله قدرا مقدورا. انسان کله یو څه وغواړي او هغه شان په تقدیر کې نه وي، او الله بل څه غواړي. خیر، الله دې بیا موقع راولي او بیا دې الله هغه ورځې راولي، او الله دې دا بیمارۍ زر ته زر ختمه کړي. انشاءالله بیا به هغه درسونه ورسې شروع کوو. خو فی الحال به زه د تفسیر او د ترجمې انشاءالله
کیدای شي د اخرني لسو سپارو درس په نږدې ورځو کې شروع کړم او تاسو به ماته دعاګانې کوئ او زه به انشاءالله تاسو ته دعاګانې کوم. الله دې ټولو حفاظت وکړي.